د مرګ مسافر لومړی برخه. تر پیدا کړم مسافر د مرګ په نوم باندې بیا، تر پیدا کړم مسافر د مرګ په نوم باندې بیا، رب د قهر دې پرې بیا ځلې ناورین راولا، ناورین راولا د اسلامي نړۍ غم خور نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد، د فکر جوړښت درنو او قدرمنو اوریدونکو، په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاست، الله رب العزت مو خوشحاله لره. دا د زه محسن احسان مو یو ځل بیا د یو بل نوي تاریخي او حماسي داستان سره په درانه حضور کې را حاضر سوی یم، په دې هیله چې دا داستان هم په مینه را سره واورئ. درنو او قدرمنو اوریدونکو، د داستان نوم د مرګ مسافر، لیکوال M.A. اسلم راهی، ژباړن باطنشاه عبدالرحیمزی، ویاند محسن احسان، نشر فکری جوړښت خپرنیو اداره. بسم الله الرحمن الرحیم. دا داستان دی ټولو هغو نمرکو شهیدانو ته چې د اسلام سپېڅلي بیرغ رپولو او سرلوړۍ لپاره خپل ځانونه قربان کړل ډالۍ دي وي. لومړی فصل د 1240 عیسوي کال و. د نشاپور څخه موصل طرف ته لاره خاموشه وه. دغه وخت په لاره کې ګردونه شول، د بوډو بوډکې شکل یې اختیار کړ او د اسمان په طرف جګ شول. بیا د غرنۍ لارې څخه 500 کسیزه لښکر راښکاره شو چې د غرونو د پاسه جنوب مغرب خواته را روان و. د اسونو د پښو ترپا د اسونو شرنهار ټوله دره په سر اخیستې وه. لښکر په ډېرې خاموشۍ سره روان و، هیچا هم یو له بل سره خبرې نه کولې. د لښکر مخې ته د هغه سالار روان و چې تواسن یې نوم و. دی یو مراکشي مسلمان و او د هغه ږیره ډېره سپینه وه چې د دې څخه د هغه د عمر اندازه لګېږي، خو د دې سره سره هغه یو بې مثله جنرال او شهسوار و. د ده څخه وروسته د هغه نایب سالار، هغه یو عرب و، عمر یې له 18 کالو څخه ډېر نه و، لا تر اوسه یې پوره ږیره هم نه وه راغلې، خو تنه یې د ځنګل د ونې په شانتې پراخه او مضبوطه وه چې د مرګ په حالت کې هم په قهقها خندل. د ده نوم عمیر بن خزام. د ده څخه وروسته 2 جنرالانو چې یو پکې د یوې غوندې مضبوط بربري ځوان و، د ده نوم ابو نواس و. په سترګو کې عجیب کشش و چې د لمر غوندې روښانه او د سمندر د تل په څېر ژوروالی یې درلود. دویم جنرال چې د ابو نواس چپ طرف ته روان و، د هغه نوم حوازن و چې د شاهین په شان هر وخت د خپل ښکار په انتظار و. دا دواړه جنرالان د عمیر بن خزام څخه په عمر کې زیات و. دا هغه وخت و چې چنګیز خان د عربو او ایرانیانو امپراتورۍ تر خپل تسلط لاندې راوړې وې او بیرته د خپل وطن په طرف قراقرم ته تللی او مړ شو. تاتاریانو بغیر د نوي خاقان څخه 2 کاله تیر کړي وو. د دې ځای څخه وروسته چنګیز خان زوی غدایي خان د نوي قاقان تاج په سر کړ. د مسلمانانو فتح شوي ځایونو باندې د ګیدړ په شان چالاک انسان تاتاري جنرال چادما خان مقرر شو چې مسلمانان یې ډېر په بېرحمۍ سره وژل، چې په نتیجه کې خرازم، سمرقند، نشاپور، بلخ، بخارا او نورو ډېرو ښارونو او وړوکو کلیو څخه خلکو موصل، دمشق او یروشلم له لارې څخه مصر ته هجرت کاوه. توالس عمیر بن خزام، ابو نواس، حوازن او هغه خلک د تاتاریان له لاسه تباه او بېکوره شوي وو. دوی د ایرون سیند په غاړه یو سخت او غرنی ځای خپل مرکز ګرځولی و. د دې ځای څخه به راوتل او په تاتاریانو به یې حملې کولې او تاتاریانو به د مسلمانانو قافلې لوټ او تباه کولې. دوی ټولو په مشوره سره د عمیر پلار خزام خپل امیر کړی و. کله چې هغه مړ شو نو د عمیر عمر ډېر کم و او بالغ لا هم نه و، نو ځکه یې هغه د توالس نایب سالار مقرر کړ چې دا فیصله د شورا مجلس په ذریعه وشوه. لښکر ورو ورو د جنوب مغرب خواته روان او د هغوی د رفتار څخه معلومېده چې دوی د وینې زبېښونکي جنګ څخه را روان دي، ځکه د ټولو جامې په وینې وې. توالس په ملا زخمي شوی و او د عمیر لاسونه چې د زمري په شانتې مضبوط و هر ځای ټپي ټپي و. لښکر د عربو، بربریانو او ترکانو څخه جوړ شوی و. عربان او ترکان په لښکر کې زیات هغه خلک وو کوم چې د تاتاریانو له وجې بېکوره شوي او د ظلم څخه په تنګ شوي وو. خو بربریان د ابو نواس د تبلیغ په ذریعه له افریقا څخه راغلي وو. لښکر شاته د کچرو څخه ډک د غنیمت مال شاید چې د تاتاریانو څخه غنیمت کړی وي. د 5 میله فاصلې څخه وروسته د غرونو په منځ کې یو هوار پراخ میدان و چې لږ مخکې لاړل
په لار کې یو نهر و چې لاندې سختې خټې وې او اوبه پکې هم ډېرې وې. کله چې لښکر د نهر څخه تېرېده ګوري چې د نهر بلې غاړې ته یوې قوي کچرې سره یوه بوډۍ او بېوسه ښځه ولاړه ده. دغه زړه ښځه څو قدمه مخکې راغله، خپل ټیکری د سر څخه راواخیست، په خپلو لاسونو کې یې ونیولو او خپل لاسونه یې د اسمان په طرف جګ کړل او د لښکر مخه یې ونیوله. کله چې توالس عمیر بن خزام او بنواس او حوازن د نهر څخه تېر شول، توالس عمیر بن خزام ته وکتل. عمیر خپله توره راواخیستله، پاس په هوا کې وخوځوله. په دې سره په ټول لښکر کې د ټولو اوازونه شول چې ټول لښکر په خپل ځای ودرېد. توالس په ډېرې نرمۍ سره پوښتنه وکړه: مورې، تاسو څوک یاست او زموږ لاره دې ولې ونیوله؟ زړې ښځې په لړزېدونکي اواز وویل: آیا زه دا فکر وکړم زما مخې ته هغه شاهین مزاج لښکر ولاړ دی چې خلک ورته د مرګ مسافر وایي او هر وخت د مسلمانانو مرستې ته لبیک وایي. توالس په ډېرې نرمۍ سره وویل: ستا اندازه صحیح ده، هو موږ د مرګ مسافر یو. د زړې ښځې اواز کې تیزوالی پیدا شو. الله پاک چې زموږ د ټولو خالق دی، نن ستاسو د امتحان ورځ ده. توالس وویل: وایه مورې، زموږ د مرګ مسافر یو، د خپل رب سره مو د مذهب او ملت د حفاظت په ښه وعده کړې ده. هغې زړې ښځې په قرار او ژړغونکي اواز وویل: ای امیره، دې ځای څخه 5 میله فاصله باندې شمال طرف ته تاتاریانو د مسلمانانو یوه قافله باندې حمله کړې ده. هغه لوټ کوي، هغه قتل کوي، ستاسو د قوم په عظمتونو لوبې کوي، د هغوی ټیکري ورڅخه اخلي، هغوی بې عزته کوي، بیا یې په قتل رسوي، پیغلې جنکۍ د ځان سره بوځي. زه خپل ورور کره تللی وم، په لار را روان وم چې دې حالت سره مخ شوم. په خپلو سترګې مې دا حالت ولیده، که چېرته زه ځان ته وم. بیا خاموشه شوه. د هغې بېچارې سر ټیټ شو او د سترګو څخه یې د اوښکو سیلاب را روان شو. په غوسه کې د توالس حالت عجیبه غوندې شو. د هغه حالت سور تنور په شانتې شو. داسې معلومېده لکه د توپان مخې ته چې هر څه راځي ځان سره به یې یوسي. عمیر بن خزام د ډېرې غصې څخه په لړزان شو. د هغه د مخې نه حالت نه معلومېده چې د اور سره د لوبېدلو او په وینه کې د لمبولو فیصله یې کړې ده. ابو نواس د غصې څخه خپلې شونډې جوړولې، د خپل آس واګې یې په لاس کې کلکې ونیولې، په رکاب کې یې په دواړو پښو ولاړ و او د توالس د لړزېدونکي اواز بیا واورېدل شو: مورې، تا نور څه هم ویل؟ ته د خپل زړه ټول بړاس وباسه. زه تا ته په یقین سره وایم چې موږ به د تاتاریانو څخه داسې انتقام اخلو چې ټول عمر به یې په یاد وي. کمزوري او زړې ښځې ورو ورو خپل سر جګ کړ، وښلنې سترګې د توالس په طرف کړې او ویل: زه عربه یم او زما نوم امینه ده. د کلي نوم مې سیدا بین دی چې تاریخي کلا سلیم سره نږدې ده چې اوس مهال پرې د تاتاریانو قبضه ده. خپل ورور کره تللی وم. زما سره مې پیغله لور هم وه چې نوم یې اریته دی. شاید زما بدقسمتي وه چې کله دلته راورسېدم چېرته ولاړه یم، آس پره راغلل، زه یې ووهلم او زما لور یې راڅخه په زوره بوتله. توالس په ډېرې تیزۍ سره پوښتنه وکړه: ستا د لور تختوونکي څوک او کومې خواته لاړل؟ امینې ورته په سلګۍ کې وویل: زه یې نه پېژنم، حجر مشرق خواته روان و. آیا هغوی تاتاریان وو؟ نه. دا ځل عمر خپله شونډه په خوله کې ونیوله او ویل: زه نه پوهېږم چې د مرګ فدایان دي چې ستا لور یې تختولې ده. عمیر بن خزام د خپل آس څخه راټوپ کړل، د زړې امینې کچرې سره خوا کې د اسونو ټاپونو نښې ته یې په غور سره وکتل او بیا ودرېد او مینې ته یې وویل: هغوی په شمېر کې 6 وو. امینې د هو په اشاره سره سر وخوځاوه. د هغوی د یو آس چپ طرف ته اوله پښه ګوډه وه. امینې په حیرانتیا سره وویل: هو، د هغوی یو آس ګوډ و. خو تا ته څنګه معلومه شوه؟ مورې، دلته د 6 آسونو د پښو نښې دي چې د یو آس د پښې چاپونه پوره نه دي راغلي. د دې څخه معلومیږي. تیلم د تبریز په خوا کې یوه مشهوره کلا ده. د سلطان جلال الدین د هغې ښځې چې د سلطان ارطغرل لور ده دلته اوسېده چې سلطان ارطغرل خپلې لور ته په تحفه کې ورکړې وه. مورې، زه صرف سپاهي نه یم بلکې پل پېژندونکی هم یم او دا کار ما د خپل پلار څخه د 5 کالو د سخت محنت څخه وروسته یاد کړی دی. او دا هم درته ویلی شم چې ستا لور چا تختولې اوس به څومره فاصله وهلې وي. عمیر بن خزام د زنګنو په سر کېنست، اوږده ساه یې واخیستله او د اسونو پلونه نښې یې بوی کړې. بیا ودرېد، د امینې خواته یې وکتل او ویل: په خدای قسم د هغو د اسونو د ټاپونو څخه تازه بوی راځي. هغوی به تر اوسه 3 میله فاصله هم نه وي وهلې. عمیر خپل آس طرف ته منډه کړه، په یو ټوپ سره په آس پوه شو. توالس ته یې وویل: یا امیره، تاسو همدلته پړاو واچوئ، خپل جاسوسان ولېږه چې تر څو د دښمن نقل، حرکت او ځای پته معلومه کړي. زه ځم تر څو د دې مور لور ورڅخه راخلاصه کړم او بیا یو ځای سره په تاتاریانو حمله وکړو. توالس په هو سره ځواب ورکړ. عمر خپل آس ته پونده ورکړه. د رفیق
او حق په مذهبي ډلو محفوظ او کارکوونکو ډلو تقسیم شوي په پیدایي ډلو به یې سخت دشمن ختمولو. عجیب اتفاق و کله چې احمد معنا به اجبد راوباسو نو 383 کاله کیږي چې په همدې کال کې دا کلا په لاس هم ورغلې وه. د دوی مخفف نومونه مثلا نزادیه، باطني، پیدایي، حشیشان، اسماعیل، خواجه. د مرګ په کلا کې حسن بن صباح یو جنت جوړ کړی و چې په دې کې ښایسته پیغلې د حورو په شانتې جمع کولې. حسن بن صباح پوره نوم حسن بن علي بن محمد بن جعفر بن حسین بن صباح بن حمیدی. دا یو ایرانی و لیکن خلکو ورته عرب ویل. مصر څخه راتښتېدلی و چې بیا د قزین ښار سره نږدې د مرګ کلا خواته واړول. صرف یو کمبل ورسره و چې بیا یې ځان ته پیر جوړ کړ او دوو پیرانو تعداد زیات شو چې بیا د مرګ په کلا قبضه وکړه. خپل پیروان یې په 3 برخو تقسیم کړه چې رفیق، حق او خدایي ډلو تقسیم کړه. عمر په ډیرې تیزۍ سره روان. توالس، ابو نواس او هوازن ته هم اشاره وکړه. د عمر بن خزام پسې شاته ډیر په تیزۍ روان شول. توالس هم دستي خپل جاسوسان د تاتاریانو پسې ولېږل. لښکر ته د غرونو منځ کې یو محفوظ ځای کې د پړاو کولو امر وکړ. د عمر سپین رنګه آس د سیاګانو سره سیاو اواز وباسه. په ډیرې تیزۍ سره یې فاصله کموله. د دې 3 میله فاصله څخه لږ زیاتې فاصلې په وهلو سره عمر د خپل آس نه راټوپ کړ. آسونه ټاپونه یې بوی کړل. ابو نواس او هوازن هم راورسېدل، ودرېدل. عمر جګ سو او دواړو ته یې وویل ځانونه تیار کړئ، بالکل زموږ مخې ته دي. لږ مخکې چې لاړل ګوري چې مخې ته 6 نفره په اسونو باندې په عادي تک سره روان. دوی پوه شوه چې همدا خلک دي. محاصره کولو کوشش یې وکړ. ګوري چې یو آس سپور خپل مخې ته یوه جنۍ کېنولې ده او له پاسه یې یو سپین صدر اچولی دی. ټوله پکې پټه وه. عمر بن خزام له زور سره پرې غږ وکړ ودرېږه، دا جنۍ د څه لپاره تښتوئ؟ هغه ځوان چې جنۍ یې مخې ته ناسته وه خنجر راوبس، د هغه په خېټه یې کښېښود او وویل که تاسو کې یو هم مخکې راغی نو دا خنجر به ورته خېټه کې نه باسم. که تاسو غواړئ چې ژوندي پاتې شئ نو چې له کوم ځای څخه راغلي یاست بیرته خپل ځای ته لاړ شئ. هوازن په حیرانۍ سره ابو نواس ته وکتل. ابو نواس د عمر په طرف وکتل. عمر د سر په اشارې بیرته د شاتګ وویل. 3 واړه بیرته شاته شول. عمر بن خزام 2 شاته شو. یو دم یې د خپل کمان څخه غشی ویست او په دې کې ابو نواس هم یو طرف ته شو. د شاهین په شانتې تاو شو. غشی وویشت. غشی د همهغه ځوان په شا ولګېد چې جنۍ مخې ته ناست و. د آس واګې د لاس څخه خوشې شولې لاندې پرېوت. دې سره جنۍ هم لاندې پرېوته. 3 واړه په یو وار ترې راوبسې. په فدایانو باندې د حملې لپاره تیار شول. په خپل خطرناک اواز سره په یو ځل د الله اکبر ناره اوچته کړه. داسې حمله اور شول لکه وږې زمري چې په هوسۍ باندې حمله کوي. جنۍ یو طرف ته ودرېده. د هغې سر څخه ټیکری لرې شو. خوله یې ورته په ټوټه باندې تړلې وه او 2 لاسونه یې هم ورته له شا تړلي وو. په ډېر غور سره یې حمله کوونکي ته کتل. په دې کې په لومړۍ حملې سره 3 فدایان ختم کړل. عمر بن خزام د لاس په اشاره ابو نواس هوازن ته د ودرېدو اشاره وکړه. 2 یو خواته ودرېدل. ځان ته یې اوس 2 سره مقابله شروع کړه. د هغو په سترګو د اور او وینې پیغام و. 2 ته یې داسې کتل لکه مار چې خپل ښکار ته ګوري. یو دم یې د خپل آس واګې راکش کړې. د دې څخه وروسته په خپل مخکیني باندې حمله وکړه. همدې وخت یې د آس په مخکینیو پښو باندې یو آس ووهه چې له امله یې د آس سر په ځمکه ولوېده او هغه بل د سر کټ کولو څخه وروسته چې راتاوېده مخکې د ځمکې څخه د راجګېدو کوشش کاوه. عمر سمدستي خپله نیزه راواخیسته. د آس له پاسه یې ورخوشې کړه چې د هغو په پښو کې ونیښته چې همدې سره هلاک شو. عمر بن خزام د جنۍ خواته راغی. د آس خیره ټوپ کړل. خنجر یې راوباسه. د هغه د لاسونو پړې یې پرې وشکول. له خولې څخه یې ورته ټوټه لرې کړه. په لومړي ځل یې د هغې طرف ته وکتل. هغه یوه شوخ نجلۍ وه. د عمر په هغه حصه کې وه چې ماشوموالي او ځوانۍ ترمنځ وي. د هغې مخ معصوم، زړه وړونکي او ښایسته و. جنۍ د عمر طرف ته وکتل او په ښایسته اواز یې ترې پوښتنه وکړه آیا زه د خپل محسن نجات راکوونکي پوښتنه کولی شم؟ عمر وویل ستا لپاره همدومره بس دی چې موږ مسلمانان یو او ستا د مور په خوله ستا د مدد لپاره راغلي یو. آیا زه دا ویلی شم چې تاسو د مرګ د مسافرو څخه یو یاست؟ عمر سرجیک کړ او وویل هو. د جنۍ په سترګو کې اوښکې راغلې. دا د مننې اوښکې وې. په ژړغوني اواز یې وویل زما مرسته کوونکې تا د یوې کونډې ښځې د لور عزت وساته. د 2 جهانونو رب دې تا ته اجر درکړي. عمر د خپل آس طرف ته روان شو او وویل دا زما فرض و. ته اوس وخت مه ضایع کوه. راشه زما په آس کښېنه. موږ باید بیرته لاړ شو. له دې ځای څخه 100 میله فاصله باندې تاتاریانو د مسلمانانو یو قافله باندې حمله کړې ده. زموږ لښکر زموږ انتظار کوي. موږ باید سمدستي لاړ شو. د قافلې مرستې لپاره دا یوه داسې فریضه ده چې زموږ د زندګۍ نه هم ډېره مهمه ده. عمر بن خزام په خپل آس باندې سپور شو. اریته نږدې راغله. عمر بن خزام لاس ور وشت کړ. خپل آس شاته یې کېنول. په همدومره وخت کې ابو نواس او حوزن ټول آسونه راونیول. یو بل سره یې وتړل او خپلې مخې ته یې روان کړل.
اسلامی نړۍ غم خوره تل شاهین راولا شاهین راولا خدای اقصا تبع سلطان صلاح الدین راولا شاهین راولا بیا پردیز مکہ محمد بن قاسم پیدا کړه بیا پردیز مکہ محمد بن قاسم پیدا کړه تقو طیبه بن د مرګ مسافر د داستان درنو او قدرمن اوریدم خپل لشکر ته راتګ سره عمر د بوډۍ امینې خواته راغی اریته د لاسه ونیوله لاندې یې کوزه کړه او وویل ایا ستا لور دا ده امینه جګه شوه اربیته زما لورې خپل ځان ته یې نږدې کړه او ویې ژړل یې عمر د خپل آس څخه ټوپ کړ طواس ته یې وویل یا امیره کوم جاسوس د دشمن خبر راوړی دی تر اوسه خو څوک نه دي راغلي تا سره ما په یوه مهمه موضوع خبرې کولې وایه امیره د پروني جنګ څخه ما دا اندازه ولګوه چې تاتاریان زموږ څخه ډېر وخت د آس په شا تېرولی شي ښه یې په خپل کنټرول کې ساتي د هغوی غوښې زموږ د غوښې څخه ډېر اثر لري هغوی لیندې هم زموږ د لیندو څخه مختلفې دي غوښې زموږ د غوښې څخه ډېر لرې ځي او اثر یې هم ډېر وي که ورځ وي یا شپه وي په کوم نامعلومه طریقه سره خپل ټول لښکر سره رابطه ساتي زما اراده ده چې ته او ابو نواس ته څو ورځو لپاره تاتاریان دښت د لارې قراقون ته روان شي د تاتاریانو خاقان او غدای خان د تور وهونکو او پهلوانانو د مقابلې ډېر شوقیان دي نن سبا د تاتاریانو خواته د عربو قافلې ځي تاسو هم د قافلو سره یو ځای شي او غدای خان په مخ کې سیالۍ کې برخه واخلي زه امید لرم چې تاسو به د هغه نظر کې ځان ته یو مقام پیدا کړي ځکه چې په تور وهول کې ستاسې پهلواني د ابو نواس د مقابلې څوک نشته له دې وجې به تاسو یو څه وخت د هغوی په منځ کې تېر کړئ او ټول جنګي چلونه باندې به پوه شئ د تلو په وخت کې ځان سره پیغام وړونکي کوترې هم یوسئ چې د هغې په واسطه ما ته پیغامونه رالېږي چې بیا زه خپل لښکر ته همهغسې تربیت ورکړم ته بیا وګوره چې زه څنګه تاتاریانو ته په هر میدان کې ماتې ورکوم آیا ته زما دې مشورې سره موافق یې عمر بن خزان خپل سر ټیټ کړ او وویل هو امیره زه موافق یم زما ستا دا مشوره خوښه شوه د جنګ د واپسۍ څخه وروسته به زه او ابو نواس د تاتاریانو د دښتې خواته روان تواس څه وویل چې مخامخ یو څو آسپاره په ډېرې تیزۍ سره روان تواس عمر بن خزام ته وویل زموږ جاسوسان راغلل ته لښکر ته د تیاري حکم وکړه زر سپاره د سامان حفاظت لپاره پرېږده عمر بن خزام شاته لاړ زر عرب سپاره د سامان حفاظت لپاره پرېښودل 4,000 لښکر ته د کوچ حکم وکړ بیرته هغه ځای ته راغی چېرته چې امینه او اربیته ولاړې وي هغوی تر څنګ د آس څخه کوز شو او امینې ته یې وویل زموږ لښکر په تاتاریانو د حملې لپاره ځي صرف 1000 کسان د پړاو حفاظت لپاره پاتې کېږي تاسو دواړه خپل سفر ته دوام ورکوئ او که دلته پاتې کېږئ امینې په ډېرې مهربانۍ سره وویل زویه موږ همدلته پاتې کېږو که تاسو جنګ نه فارغ شوئ د خپل قرارګاه پوځ اوسېدو خواته چې تلې نو موږ به هم درسره ولاړې شو ځکه موږ کلی ستاسو په لار کې پروت دی عمر بن خزام بیرته په خپل آس پور شو او د تواس خواته راغی او ودرېد څه وخت وروسته جاسوسان هم راغلل د خپلو آسونو څخه کوز شول یو پکې د تواس خواته ورغی یا امیره د نهر غاړې ته 4 میله لرې په فاصلې تاتاریانو د قافلې د لوټ او تباه کولو څخه وروسته پیغلې جنکۍ او لوټ شوي سامان سره شمال طرف ته روان دي تواس په اشارې سره په لښکر د ډولونو اوازونه شول چې په ډېرې تیزۍ سره یې لښکر تیار شو او د نهر په غاړه شمال طرف ته روان شول 4 میله فاصلې څخه وروسته لښکر ودرېد تواس په عجیب انداز باندې عمر بن خزام ته وکتل شاید دا د امیر د خپل نایب سالار لپاره څه مخصوص اشاره وه عمر بن خزان خپل لښکر ته مخ کړ خپله توره یې په هوا کې وخوځوله او په زوره سره یې چیغه کړه الصعاقه د عمر بن خزام اواز سره 1000 عربان بیل شول عمر بن خزام ځان سره کړه په تنګه غرنۍ لاره د غرونو منځ ته ننوتل او همدلته پټ شول ټول لښکر د عربانو ترکانو او بربریانو څخه جوړ شوي وو عرب لښکر په 2 برخو تقسیم شوي وو نوم صعقه او دویم نوم الرعد ترکانو د یوې برخې نوم الرع او د دویمې نوم اللهب بربریانو د یوې برخې نوم الاسد زمری د دویمې نوم الحرور ګرمه هوا ویل کېده 2 میله فاصله وهلو څخه وروسته هغو خپلې مخې ته 15,000 کسیز لښکر ولید چې قلاره شمال طرف ته روان و تاتاریانو اوس دوی ولیدل ټول انجن یې په شهادت ورسولې بیا په مسلمانانو باندې د زناورو په شانتې حمله وکړه څه داسې نیم ساعت جنګ روان و تاتاریان په میدان کې د هغو ستنو په شان ولاړ و چې د خپل ځای څخه د خوځېدو امکان یې نه و بلې خواته ترکان او بربریان د پولادو په شان سخت ولاړ و یو دم د تواس په اشاره په لښکر
د ډولونو اوازونه شول. د لښکر د یو سر څخه د بل پورې د تکبیر نارې اوچتې شوې. همدې سره لښکر په شاتګ شروع کړ. تاتاریان هغوی پسې شول. د یو میل تعقیب څخه وروسته هغوی خپلې مخې ته د تکبیر نارې اورېدې، داسې لکه آتش فشان غر چې وچوي. د عمر په مشري الصاعقه داسې حمله وکړه چې د تکبیر نارې په غرونو کې د تندر په شان اورېدل کېدې. د ټولو څخه مخکې عمر بن حزام د هغه په سترګو کې د دښتې د پراخوالي او د سمندر د تل غوندې ژوروالی و. د تاتاریانو د سر کټول یې شروع کړل. تواس په اشاره چې تر اوسه بربریانو او ترکانو د ځان ساتنې جنګ و یو دم راتاو شول او په تاتاریانو یې داسې قیامت جوړ کړ چې چیغې تر اسمانه ورسېدې. د اور او وینې لوبه تر ډیره وخته پرې نه وه. تاتاریانو خپل شاته ډیر مړي پرېښودل، نهر څخه واوښتل، په تیاره او تنګه غرنۍ لاره وتښتېدل. 200 جنګیالي او یو منګ باشي زر جنګیالي سالار مسلمانانو ته ژوندي په لاس ورغلل. مسلمانانو یې ځکه تعقیب ونه کړ هسې نه چې په غرونو کې کوم غټ لښکر پټ شوی وي چې کامیابي په ماته بدله نه کړي. عمر بن خزام د قیدیانو جمع کولو حکم ورکولو چې په دې کې یو بربري صاحب منصبدار راغی او عمر بن خزام ته یې وویل: ای امیره، سالار ډیر سخت زخمی دی، تا غواړي. عمر بن خزام د مخ رنګ بدل شو او خپل آس ته یې پونده ورکړه. د لښکر مخې ته راغی، ګوري چې تراس په وینو کې لت پت پروت دی. د بخارا نامتو طبیب شیبان بن صفوان د هغه نبض ګوري. عمر بن خزام په سوالیه نظر شیبان بن صفوان ته وکتل چې هغه ورته په نثر سر وخوځاوه. خپل سر یې ټیټ کړ، مخې ته ابونواس او هوازن هم سرونه ټیټ اچولي. عمر بن خزام ورته وویل: ابونواس، ته لښکر قرارګاه پوز اوسېدو ځای ته بوځه. هوازن ته قیدیان په خپل حفاظت کې واخله، ځکه چې دلته ډیر ایسارېدل مناسب نه دي. د سالار په زخمي کېدو ټول لښکر خفه او پریشانه دی. د مرګ مسافر د داستان درنو او قدرمنو اورېدونکو، د نن ورځې خپرونه په همدې ځای پای ته رسوو. در بیا چې تاسو په درانه حضور کې راحاضرېږو، تاسو ټول په لوی الله جل جلاله سپارو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. د اسلامي نړۍ غم خوره تل شاهین راولا، شاهین راولا. خدای اقصا ته سلطان صلاح الدین راولا، شاهین راولا. محسن احسان سترګې پلارا لمدو ولاړیم، محسن احسان سترګې پلارا لمدو ولاړیم. د پاکونکي عمر ته د خپل دین